بسم الله الرحمن الرحیم درس شروع کوو دوستانو نن زموږ تاسو درس په انسرټ ټب کې او انسرټ کې به ان شاء الله موږ تاسو په دې باندې بحث کوو چې تقریبا په ټیبلز باندې بحث وکړو په ریکمانډډ پایر ټیبل خو د پایر ټیبل یوز فار سمرایزینګ او نن په استریشن کې په پکچر باندې بحث کوو دلته اوس که چیرې تاسو متوجه شئ پکچر خو موږ تاسو په ورډ کې هم ډسکس کړی او دلته به صرف یو یادوري به وکړو او بیا مخته پسې ځو زه به سی فار اگزامپل دلته ولیکم چې لایبرری آی ډی صحیح شو لایبرری داسې تاسو ولیکئ لایبرری نو دا موږ تاسو سره د لایبرری سیسټم دپاره یو څه نه څه ډیټا شوه اوس دلته پکچر ته ضرورت دی خو پکچر په اصل کې د کوم رقم چې موږ تاسو ته پکار دی په دغه رقم نه نو دا ایریا به سلیکټ کړم د پکچر داسې لایک دیس دا به دومره سلیکټ کړو او را به شو دا به مرچ کړو کنټرول زیډ البته دا ایریا به تاسو ورسره سلیکټ کوئ داسې او دا به دغه ځینه سره مرچ کړو چې کله مو سره مرچ کړو دا به مره واخلو داسې به سره مرچ کړي او دا به صحیح شي او دا ایریا مره واخله دا په داسې لیول باندې چې برابر کړو دته به بارډر اساین کړو لایک دس او دته به بارډر اساین کړو لکه داسې کنټرول بی بولډ بی ښه اوس راغله موضوع دې ته چې څنګه موږ تاسو د کې ډیټیلز اچو ډیر ایزی او دا به موږ سره واخلو سره مرج به کړو دا به برابر شي دلته راځم زم چې یو نفر د ما سره د دې آی ډي چې دی سی ای یو دولس او دلته به د نفر چې دی هارون دی صحیح شو هارون او بوکس چې دی د بی بی اے ډیپارټمنټ او په دغه تاریخ باندې او پاسپورټ نمبر 0123 او ایم ایل ایم چې دی هارون همداسې gmail.com ها او دلته به ډبل کلیک اې دې د زیرو ولې ونه خسته ځکه چې موږ تاسو کچیر تاسو دا غواړی ما تاسو ته ویلی په دلته مې تاسو دا کړی و چې تاسو برا شاید چې به انتخاب کې ټیکس به واخلئ بیا تاسو سره زیرو مخلي خو اوس فعلا د ضرورت نشته صرف د هغه یوزیج د ته وایم کنه چې د یوزیج شی دی البته د فوټو نو موږ تاسو بوکس راشو دې ته چې زه غواړم چې دلته یو فوټو راواخلو نو فوټو به څنګه نو ډېر ایزي برا شو دلته انسرټ تا او دلته ما سره پکچر لیکلی او پکچر کې کله مې پکچر باندې کلیک کړل دلته برا شو او سمپلی به دا لوګو کې انتخاب کو یا داسې دا خلو یا هغه خلو مشکل نشته دا لوګو مې تک ځینې واخیستله او دا ما سره دلته انسرټ شي چې کله انسرټ شو ځکه چې موږ تاسو ته دومره ضرورت نشته نو دا به دغه ځینه ډېر کوچنی کو او لږ به سي لاندې طرف موو شو داسې او دا به موږ داسې پاس برابر کو ها او دا سلیکټ کړئ داسې اې دې ایریا دغه ځینه ده او دا به سره نور هم کوچنی کو داسې او دا هم داسې سره برابر کړئ داسې بیا تاسو خپله سیټنګ کولی شئ چې مطلب څنګه مو خوښه وي همداسې تاسو یې برابرولی شئ ډېر ایزي تاسو یې کولی شئ خادم دغه ځینه انتخاب کړه اوس به دا دغه ځینه صرف موو کړو دلته بیا ډرایو کړو داسې دا دی یعنې مطلب تاسو کولی شئ دلته خپله فوټو څوک چې مسؤول دی هغه فوټو دلته څه شي دلته سیټ شي نو دا د پکچر هغه مین کمانډ دی او راغلو فارمیټ ته فارمیټ دا موضوعات په ویلی او په ورډ کې تاسو دی ورډ ویډیو وګورئ چې ریموو بیکګراوند څه کار کوي دا کریکشنز چې ده د خپل د پکچر هغه شکل معلوموي چې دا پکچر د کوم حالت وي کشیر ته زه دا لږ سره لوی کم او دلته موږ تاسو دا کریکشن باندې کلیک کوو لکه تاسو ورته دا شکل به داسې متفاوت وي نو دا تاسو خپل کار کولای شئ ایزی دي زه به دا ورته انتخاب کوم دا به لږ داسې شکل کې وي داسې شو بل ما سره کالرز دي کالرز مطلب دا چې دلته تاسو ډیفرنٹ کالر یوز کولای شئ خو مهمه خبره دلته سر ترانسپارنت کالر مور کالر یعنی کچیر ته دو کالرونه تاسو کوم خوښ نه وي تاسو کولای شئ نور کالرز یا نور ویریشنز چې دلته ما تراکل او پکچر کالر آپشن چې دلته چې کله تاسو کلیک کړئ نو دلته به تاسو سره دا کالر کم وي زیات وي څنګه وي دا تاسو کولای شئ چې دلته سره برابر کی اوس ګوره دلته سره تیز ونده شو او ټمپریچر چې نن دغه ځینې تاسو کومول زیاتوالی شي دا اسانه خبرې دي را به شو دلته مهمه خبره کې دا چې دا سټ ترانسپرنت باندې کلیک کا اې دا بیک گراوند دی ځکه چې دا
دی باندې وکړه کې دا بیک گراوند ور سره ریموو شي. ما ورډ کې دا کړی دی، دې مطلب دا دی کچیر ته دا بیک گراوند لري دا ساحه توروي یا هم شنوي یا زیړ وي هر رقم ته چوي، نو چې کله سټ ټرانسفرنګ باندې کلک کې ډایرکټ به دا شاته کوم بیک گراوند چې دی دا وزن ته نیسي. زه به یو مثال رب شو دلته انسرټ ته او بیا به پکچر راوخلو دی ډیسکټاپ نه، او ما سره د سی سی این اے سرٹیفیکیشن لپاره یو پکچر دی. اوس دلته مونږ تاسو سپین بیک گراوند لرو که چېرته تاسو متوجه شئ، صحیح شو که نه؟ یعنی دا ما سره بیک گراوند دی. نو دلته دا کلر باندې کلک کړي، زه هم سټ ټرانسپرنٹ او صرف دې باندې کلک کړي، اوس ماته یعنی دا ډفرنٹ چې دا سپین کلر ټول یو رنگ ختم شو، صحیح شو؟ نو دا به دلته نه واخلو، دا به ډیلیټ کړم او تاسو کولی شئ دا ډېر ښکلی سیټ کړئ داسې داسې، او دا هم راواخلئ دلته سیټ کولی شئ. دلته خو به فوټو په دې مطلب چې هغه د نفر فوټو یا څوک چې مسؤول دی هغه مونږ تاسو دلته سیټ کوو. البته صرف دا اگزامپل دی چې تاسو یې کولی شئ، دا د مونږ تاسو وکولی شئ چې داسې هم یې بیک گراوند ریموو کړو او نور تغیرات پرې راولو. نور ټول هماغه موضوعات دي چې په ورډ کې مو ویلي دي چې دا نور اشکال دي، کمپریس د پکچر کمولو ته ویلی شي، او چینج پکچر که چېرته پکچر چینج کول غواړي، ریسټ پکچر اولینی حالت ته وختل غواړي، او دا اشکال دي، صحیح شو نه؟ د اشکال دي، سټایلز دي، بارډر یې څنګه کول غواړي تاسو، یعنی مطلب دا په ټوله کې تاسو کولی شئ چېرته جو وکړئ. په ورډ کې مونږ تاسو دا ایکسپلین کړي دي، خو پکچر مونږ البته ایکسل کې دومره مونږ ته نه پکارېږي، نو صرف د رپورټ دپاره بیا مونږ تاسو ډیزاین نه کوو. نو دا د پکچر کنسپټ شو. ربو دې ته چې ما سره آنلاین پکچرز دي، د آنلاین پکچرز کنسپټ ما سره دلته دا دی چې کله تاسو په آنلاین پکچر باندې کلک کړئ، نو تاسو ته به یو سایټ خلاص شي په نوم د بینګز یا ایم ایس این، نو هلته به تاسو سرچنګ کوئ. نو دا د آنلاین پکچر کنسپټ شو چې تاسو به کلک کړئ ورباندې، او ویب سایټ کې څه خوښ تاسو سرچ کولی شئ، او سرچ نه بعد انسلټ کولی شئ، همدا پکچر ټولز ور سره ځي، همدا موضوع پر سره ځي. دا د پکچر کنسپټ شو، او شپ کې انشاءالله مونږ تاسو پکسل کې کار کوو، او دا ضرور دی دوا انشاءالله ګورو مخته چې شپ کې څه خبرېږي.